د دې د بادشاہانو د دې لوبې دا ټورنمنت لس ورځې پورې جاري و چې په کوم کې ولس ټیمانو برخه اخیستې ده. فاینل میچ کې د چتال پورو ټیم د یو په مقابله کې د درې ګولونو سره د دروش پولیو ټیم ته ماتې ورکړو او فاینل ټرافي یې په خپل نوم کړې. تفصیل د ګل حماد فاروقي په دې رپورټ کې. چترال کې ډسټرکټ یوت پولو فیسټیوال سرته ورسېدو. د لوبو بادشاہ یا د بادشاہانو د لوبو دا ټورنمنت لس ورځې جاري و. په دې ټورنمنټ کې اوولس ټیمونو برخه واخیسته. دې لوبو کې په لومړي ځل د تحصیلي دروش د پولو ټیم فاینل میچ ته ورسېدو. ډسټرکټ یوت پولو فیسټیوال کې فاینل میچ د چترال او دروش ټیمونو منځ کې وشو. د دواړو ټیمونو لوبغاړو ډېره خوندوره لوبه وکړه. چونکې د دروش پولو ګراوند د تیرو څلوېښتو کال راسه شاړ پروت دی، نو دغه وجه ده چې د دروش د لوبغاړو دومره پرټکس نه و. د چترال پولو ټیم د یو په مقابله کې درې ګولو سره د دروش پولو ټیم ته ماتې ورکړو او فاینل ټرافي وګټله. د لوبو کوچ آفتاب عالم وایي چې د بادشاہانو د لوبې کوونکي لوبغاړي ته کال کې صرف 5000 روپۍ ورکولی شي. تو یہ بہت کافی مہنگا کھیل ہے سر، ایک گولے کا قیمت 10 لاکھ 15 لاکھ کروڑ تک بھی جا سکتا ہے. تو آپ دیکھیں سر، اس زمانے میں ایک سال میں اگر 5000 روپے ملتا ہے تو گھوڑے کا دن کا خرچہ 1500-2000 روپے روٹین کا. تو اگر سال میں 5000 روپے دیتے ہیں، آپ خود اندازہ لگائیں اس میں بندہ کیا کر سکتا ہے. فائنل میچ کے چترال ڈپٹی کمشنر امر الحق مشمل مو چاچو لوبغاڑوں کی ٹرافی اور نمونے تقسیم کر ڈی سی چترال وہی چاہوی بار دی قسم لوگوں سے دوام اور کبھی اس کو. تو سب سے پہلے ہم کوشش کریں کہ یہ کیلنڈر ایونٹ کا حصہ بنے جو اسپورٹس میں ہو. اس کے لیے بھی آگے ہم نے ریکمینڈیشن کی ہے. دوسرا، کوئی بھی گیم یا اسپورٹس آج کل وہ لیگ کی طرف جا رہا ہے، کمرشلائزیشن کی طرف جا رہا ہے. دا چترال ڈسٹرکٹ سپورٹ افیسر امیر زمان وہی چھے اس پر چترال دا لوگوں میں دانندہ نشڑی گی. اللہ ہمارے کوشش یہ ہو کہ اگر جو ہم ڈائریکٹ سے جو ہم ٹرانسفر کیا تھا تو ڈی جی خان صاحب نے یہ ہدایت کی کہ جتنے بھی گراؤنڈ ہے وہ بھی آباد کر دے، ایکٹیویٹی ہو بھی زیادہ کر دے. دا تفصیلی دروش جو لوگ والے شہزادہ احتشام الملک ہوں پر یہ ٹورنمنٹ دخل و خیلاتی سرگندہ ملا اکلا کہ ہمارے دروش میں بھی پولو کے انتھوزیسٹ ہیں. پولو پلیئرز بہت اچھے پولو پلیئرز بن سکتے ہیں، پوٹینشیل ہے وہاں پہ اگر حکومت تھوڑی اٹینشن وہاں پہ کرے. د بادشاہانو دی خوندور لوبې کتو د پاره ګڼ شمېر تماشبین میدان ته راغلي او دی لوبو نه خوندونه واخیستل. ګل حماد فاروقی، خیبر نیوز، چترال. د یخنی د موسم اولمبی واوري ورېدلې دی. کالام په مټلتان سیمه کې یخنی بیرته راغلې ده او ولې د میدانی سیمو کې د باران له وجې نه غریجو سیمو کې موسم یخ شوی دی. د ملک په بالای سیمو کې ګلۍ له وجې فصلونه هم تباه شوي دي.